ٹھیک دے پی ٹی آئی نہ دے پی ٹی آئی چی کم کارونا کری دی زپ خبر دا استاد یما گانا او کامچور استاد یما زما دے گروان تا لاسا چولے دے گانا آفرین گانا خو نور خو زمون دا چت دے استاد کی کو زمون دا اسکول نہ بز مزب یو روز نہ تلم اسکول تا اس نے دے اس چ مت دے اس نے دے اس چی تاریخ انصاف دا راغل زمون گروان تا لاسا چولے دے سڑک نہ شو والے بوئے نہ شو اسکول تو زو اسکول نہ برابر شو اسپتال برابر شو مخے وجے کارو نہ گورے نو پندرہ مال اللہ تعالیٰ ہر چور کڑی شرٹ پڑی اللہ تعالیٰ مال چی پدے تحصیل بحرین کی رینیو ریکارڈ کی چی سون از مکا کذا بل چا پنو و زما دا سٹ پر یکا دا ٹول اللہ تعالیٰ زما پا محنت بانی و دگر بانی زنو ام چی مال اصدا و که خوچی دا پارتے زمونگا دا گشی او ستاسو صفتون او دا او زمون یو بل سر تعروف او دا مونگ دا ارمان کولے چی خدا پا گربا مونگ چرتا یو جرگی پا شکل کی تاسو لے لڑ شو او تاسو مونگ لے دے سی ام سیب لے مونگ ویز آئی چی مونگ اپلا جڑیا فریادو کچی زمون دیا لکھے سی